منګه چرته غاروغ ما شومان نه اکثر موریان دغې نه تنګي خدای پاک وي د سکولو نظر کولو کې دا وي تنګي کړو هغه مین دوه تداویم شکر وباسه چې داسې حال در باندې نشته د فواد تاسو یې چې علاج ممکن نه دی بس دا حقیقت ته چې د علاج کې دی شي ها کې دی شي الله دې ولدا یو پسل ورکی الله ریډي خوشاله کې دوا کنه مو تکو چې موږ سره نورې من دادو کې دې لک علاج کې وشي اوس وی ما ته وی یم وی زبا ټی کېګم کا خیر ګرځم با انستا علاج به کېږي کا خیر خو کېږي با نو سم خوشاله شې ولې زبا ګرځم لو به بکوما او دا نورو نه سم خوشاله کېږي به څنګه دارو د خدای ټیک کې نیو به خو ناسیو خو دې علاج خو سکیږي شروع کوم په نامه د غازیم زاد د چا په اختیار کې چې ارشو پښته قدر منو کاټلنګ کې ته سور از مخ کې منګه یو پروګرام کړو په دغه ډیر زیات ګلالي ماشومان او بیا غي سره یو ډیر درد دلی مور چې غي منته خبرې کړې وي دغه مور هم ناشته ده بیا دغه مزور چې کوم یو دوا درې دا هم من سره ناشتیو په میاس کې مور ناشته ده عزت مندو منگ پروگرام کو زمنگ سمل کرو ارشد بھائی جو اردو سپیکر ہے اس نے ہم سے رابطہ کیا اور کچھ پیسے اس کے لیے بھیجے میں اس کا بھی بہت شکر گزار ہوں اللہ اس کو خوش رکھے اور سرا اور سرا زمنگ و مل کرے چدے دا بٹا گرام اور دا ابٹ آباد کی تعلق ساتھی مطلب ابٹ آباد کے سے ڈیوٹی کی نظر ٹول نمک کے خدا کو ڈیر زیادہ شکر گزار ہم چھ ددی سرا سنا سا مرست اکڑا خو عزت مند دو ددوی دے موروی لو پدے کمرہ کی دوی ڈیر یخنی وی او دوی تے سیٹر ہم نی نو دغا بوندا مور کئی چھ دوی تے سیٹر اس سدا سے انتظام ہو کی چھ دوی یخنی نکی دتا سو گورے دا دا یو ازمائش ہو گورے تاسو منگتا سو تیر پروگرام کے ہم خود لیو دا دے بچی ما طویل شیو چی دا دے بچی فواد فواد نوم دے کنا فواد دا دا علاج کی گی کی دی شی نو منگ غواڑو یو زل بیا تاسو نا دا غا مطالبہ ہم کو چی دا دا پا علاج کی منگ سرا او درے گے او واتو کالو تا چی دوی رو رسی نو دوی دا پکٹ پریوزی دا دومره په ګرانه په سختۍ سره دا بچی ډیر ګران عزت مند او بیا چې داسې بوټۍ تی جوړې شي په کور کې بس وته کاله پس بیا دوی رو غورځېږي پریوزي کټونو کې دا دا ګورې تاسو السلام علیکم څنګه چل یار څنګه خی څنګه څه تکلیف دی رته تکلیف نشته عدالت و یخنی دی کیږي دے کمرہ کے تھیٹر بلے گو خا دعا بکے کنا ترا تو اج دے ملگرو تے دعا او کا کنا خا دے دی تیز ہوا ہے دے دی خوش ہے دعا بکے کنا منگتا منگتا ہم دعا کے ہاں ہاں عزت مندو دوی سر پر نمبر خبر کو السلام علیکم وعلیکم السلام سنگ چل یار ہاں خیا ہاں دارا تو ہے چ یخنیم کی گی کنا مور ویل تیر زلو یارا یخنی کی گیا اس پر ٹویٹر لگئی خم اور ہاں صحیح دا منگول پہ سی ورکو دعا بکے چ چامل گور دام سر مرست کڑے ہاں اللہ دی ول ڈیر ہاں عزت مند ز مختصر شارٹ ہون تے سو خبر مور کے سر ہم کوما السلام علیکم جی وعلیکم السلام سنگے خورکے خی بس خیر دی خوراکه من خورا لیلو بچیو مغشان بیماران داره تو وای چی د فواد تاسو یې چی علاج ممکن نه دی بس د حقیقت ته چی د علاج کی دی شي ها کی دی شي ز مورکه ز دلته کې زمونږ دی ملګرو تاسو له پیسې را لګلې دي ز غواړم چې د تاسو له درکم او د ماشومان او دلته کس علاج سره لګړې ر دوايا نه کنه او ور سره دوی ته دلته ګرم هیټرو لګوي چې دوی یخنی نکېږي نو دا تاسو قبولی کې ټیک شو جی
دا راته وایي چې دا زمونږ وروریانو دا تاسو سره د مرستو کړل هغوی ته څه ویل غواړي څه مطالبه لرې څنګه دعا ورته کوي الله دې ولدا یو پسل ورکي الله دې ډېر خوشحاله کړي او دواګانې مو ته کوو چې موږ سره نور هم امداد وکړي چې د لږ علاج پرې وشي ډېرې زیاتې دواګانې مو ته کوو الله دې ورسره ډېر ښه وکړي مسافرونه یې خدای دې ډېر خوشحاله کړي زموږ سره امداد وکړو او نور دې هم راسره وکړي ځکه چې د علاج پرې وشي ډېرې دواګانې مو ته کوو زموږ وروڼه کوو مسافر دي هر ځای کې دي الله دې اباد او ودان لري الله دې خوشحاله کړي ډېره مننه عزتمندو د خورکه د خپل مسافرونو نه خویندو میندو نه یو ځل بیا مطالبه کوي چې فواد راته وګرځي دغه بوټی دی پریوتې الله امتحان دی وته کاله څومره خپلې ګلالي مشتا چې وته ګرځېدل او د دا مور به ولې دا فریاد کوو تا به ولې دلته کې موږ سره کېناست او دا جړه فریاد به کوو عزتمندو دا یو غږ یو ځل بیا هم تاسو ته کېښودو چې د فواد په علاج کې موږ سره مرستیال شي ځکه فواد ګرځېدی شي ډېر ککونې او ډېر ښکلی ماشوم دی هر وخت خاندي دی خبرې ما سره کوي نه خو دې خبرې کولی شي خورې د چا سره خبرې نه کوي نه پلار سره خبرې کوي بس ما سره کوي خبرې لګي اي چا سره خبرې نه کوي نه اوس وی ما ته وی امي وی زه پټ کېږم کا خیر ګرځم با ما ما غو ناشته کا خیر هم سره امداد کوي استا علاج به کېږي کا خیر کېږي با نو سم خوشاله شي ولې زه به ګرځم لوبي به کوم سم خوشاله کېږي او دا نورونه سم خوشاله کېږي به زموږ دارو د خدای ټیک کې نه وي به خو ناس یو خو د دې علاج خو سکیږي کنه نو سم خوشاله عزت پند ډیر خوشاله ته ته به خوشاله چې دوی ګرځي کنه ها او ته ګرځې دې شي نه نه شي کوستا علاج مو چې ته نشي ګرځې دې نه او ته ګرځې دې شي کوستا علاج مو چې ته نشي ګرځې دې عزت مند جنتیان خلک نه عزت مندو خلک وی چې دا جنتیان خلک په لاس څنګه زړه ته وایم زړه جنتیان په میاس کې ولاړم تاسو ته خبرې کوم دا جنتی دي ها عزت مندو دا جنتیان دي دا جنتیان دي دا معصوم دي پکټ پرود د خپل نشتا الله یو ازمایش روز ته خدا را جنت جنتیان هغه خلک ته زمون سپد نه مخ غناونو د زما کړه کړ زمون د غناونو نه خدا زه ډیر زیات خوش قسمت ځان ګڼم چې زه د وخت جنتیانو په میاس کې ولاړې ما دا تکلیف خو دې د ازمې خو دې دا سختن شته دل د عزت مندو خو دا یو ځای دی چې هغه د بی انتظار کوي چې زیا فوادا تاسو التبا د جنت په اعلی مقام دی دا مور جنت جنتی مور د عزت مندو دا دومره غټ ازمایش چې په الله تعالی راست دی د جنتی مور دا ځکه دا غي با وجود دا د زړه ټوکړې دي دا د زړه ټوکړې دي تکلیف وی خو بیا هم د زړه ټوکړې دي ځکه دوی د مور سمبالې ډېر ګران دي موږ چرته غروغ ماشومان نه اکثر موریان دا غینه تنگی خدای پاکوی دا سکولو نظر کولاو کی دا خوی تنگی کلو خدای پاکوی دا سکولو نوی بند شوی دی گورا دا روغ وی تنگی لیوانی کلو او بیا چه دا تسی پروزی دا غا روغو نمین دی لیوانی زیتا یا مغا مین دو تا شکرو باسه اغا مین دو تا دا ویم شکرو باسه چه دا سی حال در بانده نشتا دا خدا غی دا مور دا جنتی مور نتا پاسو کی چه دا کم از ما ایس سرم وقتا عزتمندو د دغه د جنتی پروګرام نه بعد د خپل خبرونه ختمو مزکه چې یو ځل بیا را لمو د موږ کوم ملګرو چې زمنګ دی مور سره زمنګ دی خور سره دوی مور سره کم مرسته وکړه او د دې جنتی خلکو مرستیال جوړ شو یقینا الله تعالی دې مغه اویله جنتونه ورکی ملګرو یو خبره ضرور یاد ساته زه اکثر دا خبره کوم
کنسان نوی مړوی مړش ختم شي خو که په دنیا کې هغه سره کریکٹر کړی وي سره کردار کړی وي هغه هغه په دنیا کې ژوندې ساتي سبا کزنې ما بلنی بلنی خو چې هغه کم کردار کړی وي دی به په قبر کې پروت وي خو هغه کردار په وجه به دی په دنیا کې په ښو الفاظو کې یادیږي او ژوندی به وي راځئ که نه چې داسې د جنتیانو خلکو مرستیال جوړ شو ځان د ځان د جنت مستحق وګڼو دردائے پتن کی لجذبے لویا سنا دا اللہ پری ملا وی گی دا خدمت لویا جذبہ دا لا دردائے پتن کی لجذبے لویا سنا دا اللہ پری ملا وی گی دا خدمت لویا جذبہ دا کبھی ور سر مینا د نڑے ہر یو انسانو سے گی عمر زو کے نم لری ذاکر رحمان د خارو لس خدمت لا راوت لے پمیدانو سے گی عمر زو کے نم لری ذاکر رحمان